你要说洗干净，那太久了，没关系哈。好。你要这个，那个都已经不再说维修了的，就问题在哪里？对嘛，你吃的我们买回来那个多少？问题在哪里？错了的。بسم الله الرحمن الرحیم خالص صاحب تاسو ډیره شکریا دا کوم چې تاسو زمو هسپتال تراله زمو لپاره جی ډیره غټه اعزاز خبر ده چې مونږ ته ډایریکټر جنرال چې کوم هیلث سرویسز دی ڈی جی ایچ ایس والا غي مونږ ته 2 وینټیلیټرز ډونیټ کړل او دا زمو د هسپتال لپاره ډیره خبر ده ځکه دې سره مونږ ته کمی الریډي مونږ سره ټوټل شپږ وینټیلیټرز وو اوس دې سره مونږ سره ټوټل اته وینټیلیټرز شو نو دا وینټیلیټرز اورال انټرنیشنلی کمې دي او دا الله تعالی ډېر کرم دی او مونږ سپیشلی د ډایریکټر جنرال هیلت چې کوم ڈی جی ایچ ایس هغې ډېر زیات شکریا ادا کوو چې هغه یې مونږ ته چې کوم دی نو دوه وینټیلیټرز چې کوم دی راکړل او دې کې چې کوم دی دا ټول زمونږ کریډیټ ځي زمونږ مشرانو ته سپیشلی چې کوم دی نو زمونږ فیډرل ګورمنټ یا پروینشل ګورمنټ ته چې هغه یې زمونږ هاسپټل ته هاسپټل اډمنسٹریشن چې کوم ریکویسټ کړو چې هغه مونږ ته وینټیلیټرز ریکوایرډ دي نو هغې په دغه کې چې کوم دی الحمدلله مونږ ته دا وینټیلیټرز ملو شولو او الحمدلله زموږ چې کوم بایومیډیکل ډپارټمنټ دی هغوی دا انشور کړو چې دا خو مطلب فنکشنل دي دا کار خو مزدار کوي او دا خو امپورټډ دي د دې چې کوم نور کوم څه فنکشنز دي نو هغه دي چې دا لیټسټ مشینري ده لیټسټ وینټیلیټر دی او 2 ملیون پلس د دې دغه دی د دې چې کوم پرایس دی دا زموږ لپاره ډېره غټه خبر ورکول کې غټه خبر ده چې زموږ نوخار دپاره اسپیشلی دا ډېره لویه خبره ده چې مونږ ته وینټیلیټرز ملو شو نو دې سره به زموږ نوخار ته وګرځو نو وایي علاقې ته به ډېره زیاته فایده ویږي نومان خان نن تاسو له کاج کوم وینټیلیټر خپل له کاج موږ په پرچکس نه دا ته چې دې باندې فون لګه ته دي او دې لګه دې څه خو بل دي دا اصل کې مونږ سره پورټیبل وینټیلیټرز دي او دا امپورټډ دی یو ایس ایم ایډ دی د کې هر فنکشن ست کم چمو سره ماونټډ دا کمپریسر ماونټ وینټیلیټرز دی د کې خپل انټرنل کمپریسر مشتا صرف جس اکسیجن سلندر سره دا مونږه لګولې شو دا مونږه امبولیټریز د سروسز د لپاره هم یوز کولې شو او د کووډ ایمرجنسی کې هم دا مونږه یوز کولې شو فار ایگزامپل یو پیشنټ ته کووډ نو هغه په ځمانه فوت ته یا مونږ چې د بل ورته شفټ کوو بل ځای ته شفټ کوو هغه لپاره هم دا پورټیبل ډیر لکه سوټیبل دی او ډېر ښه مشین دی دا یو ایس ایم ایډ دا د ایچ ڈی صاحب او د زمونږ چیرمین صاحب نور وینټیلیټرز به هم راشي که خیرې ځکه چې هغې ریکوست کړی دی انشاءالله نو مونږ سره سنٹرل سیکشن سسٹم هم شته چونکہ دے کے مونږ سره سیکشن هم پکار وی د پیشنٹ لپاره سنٹرلائز اکسیجن پوائنٹس هم مونږ سره بر په کووډ کې فلی فنکشنل دي او الحمدللہ مونږ سره خپل سسٹم لا فلال پوره دي او مزید مونږ کوشش کوو چې دا د انکریز کو پیشنٹ چې کوم فلو دا ورو ورو زیاتیږي مونږ کوشش کوو چې مونږ مزید هم شه دي نو دا خپل ډپارټمنټ خکو